مهمو خبرونو سر ټکی. پر ایران د اسرائیلو د برید په تړاو د افغانستان غبرګون. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وای دا برید به په سیمه کې امنیتي وضعیت لا پیچلی کړي. نه تنها د اسرائیلو د ټولو کفري تقاضاو په ضد باندې سره مسلمانان سره متحد شي. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال په هیواد کې د اوسني نظام پر پیاوړتیا ټینګار کړی. ښاغلی عباس ستانکزی وایي چې د اسلامي امارت ساتنه فرض ده. د دې حفاظت د دې په پښو درول بلخصوص بیا د دغه نظام د پښو درول دا په موږ تاسو ټولو باندې فرض ده. د افغانستان د حالاتو په اړه د ګډ امنیتي تړون سازمان غونډه. ریا نو وستی خبری آژانس وای په دې غونډه کې بل افغانستان سره د تاجکستان د پولو د امنیتی تدابیرو د ټینګولو پلان تصویب شي. سازمان پیمان امنیت جمعی بارها نگرانی های خود از وضعیت موجود افغانستان و طالبا پیشکش کردم. او پر ایران د اسرائیل و د برید په پایله کې دو کسان وژل شوي دي. درنو لیدونکو سلامونه او وخت مو په خیر. له یک تلویزیون څخه د غرمې 12 بجو خبرونه ته خراغلاس. نن یک شنبه د 1403 هجری مریض د لړم شپږمه او د 2043 میلادي د اکتوبر 28مه ده. دا هم بشپړ خبرونه ز بشیر نظیم يم. د هیواد د بهرنیو چارو وزارت پر ایران د اسرائیلو برید پر غندلو سربیره د ایران د ملي حاکمیت نقص هم بولی. نوموړی وزارت وایي دا برید به په سیمه کې امنیتي وضعیت لا پیچلی کړي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت له نفوذي اړخونو غوښتي چې په سیمه کې د جګړو د پراختیا مخه ونیسي. یو شمیر سیاسي او اقتصادي کارپوهان وایي چې د اسرائیلو او ایران ترمنځ د جګړې شدت به پر افغانستان هم منفي اغیزې وکړي. پر ایران د اسرائیلو برید په داسې حال کې د سیمې په ځانګړې توګه د افغانستان اندېښنې لامل شوی چې د دغه هیواد پخواني ولسمشر حامد کرزی او په تېر حکومت کې د ملي مصالحې دالی شورا رئیس عبدالله عبدالله هم دغه بریدونه خندلي او ویلي دي چې دا ډول بریدونه په سیمه کې د کړکېچ د زیاتېدو لامل او د نړیوالې سولې او امنیت پر وړاندې ګواښ دی. زه د ایران په اسلامي جمهوریت د اسرائیلو برید په کلکه غندم چې د دغه نږدې ګاونډي او زموږ د ورور هیواد د ملي حاکمیت او هویت څخه سرغړونه ده. په دې برخه کې نړیوال چارواکي باید په سیمه کې د تاوتریخوالي د پراخېدو د مخنیوي لپاره اړین او لازم ګامونه پورته کړي. د سیاحتي شرکتونو ځینې مسؤلین په دې باور دي چې پر ایران د اسرائیلو برید به په سیمه کې جګړه پراخه کړي او دغو بریدونو پر الوتنو هم اغیز کړی دی. سر عملات اسرائیل بالای ایران مشکلات زیاد را به بار آورد، مکمل پروازها لغو شد و پروازهایی که از طرف افغانستان میرد مکمل لغو شد. لبل خوازین سیاسی کارپوهان په دې باور دي چې ایران ته د اسلامي امارت د نږدېوالي له امله د ایران او اسرائیلو ترمنځ هر ډول شخړه د افغانستان پر سیاسي وضعیت اغیز کولی شي. که مسلمانان سره متحد شي او د اسرائیلو په ضد باندې مسلمانان سره نه تنها د اسرائیلو د ټولو کفري تقاضاو په ضد باندې سره مسلمانان سره متحد شي. د بریدونو په ایران کې افغان کډوال هم اندېښمن کړي دي. دوی وایي پر یو بل د ایران او اسرائیلو وروستیو بریدونو د افغان کډوالو پر کاري وضعیت او دغه هیواد د پولیسو پر چلند منفي اغیز کړی دی. هر روزی که داخل اردوگاه نه آبی نه غذای چیزی ندادن به ما، کل لطکو مانم کدم. من خودم مدیر گروه بودم، نماینده 45 نفر. ما به ایران بودیم، پاسپورت ما ویزا گرفتیم، رفتیم ایران، ولی وقتش تموم نشد و ما رد مرز کردن، دیپورت کردم از ایران. ایرانی رسانه یو د دغه هیواد د پوځ په حواله ویلي چې د ایران د امنیت، دفاع او ملت ته د زیان رسولو د مخنیوي لپاره د اسرائیل په برید کې خپل دوه سرتیري له لاسه ورکړي دي. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس ستانکزی د دې وزارت له تخصصي انستیتیوت څخه د محصلینو د درېیمې فراغت غونډې په مراسمو کې په هیواد کې د اوسني نظام پر پیاوړتیا ټینګار کړی دی. نوموړی وایي چې اوسنی نظام باید له پوځي او جهادي پلوه پیاوړی شي او د اوسني نظام ساتنه او دفاع فرض ګڼي. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال په هیواد کې مسلکي کسانو ته د کار په سپارلو ټینګار کوي. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس ستانکزی
د بهرنیو چارو وزارت د تخصصي انسټیټیوټ محصلونو د فراغت په دریمه غونډه کې د نظام پر پیاوړتیا ټینګار کړی. نوموړي ویلي چې اوسنی نظام باید له پوځي او جهادي پلوه پیاوړی شي. نو ورونو، دا افغانستان لله الحمد اوس آزاد سوی دی، زموږ ستاسې ملک دی، زموږ وطن دی. د دې ساتل، د دې حفاظت، د دې په پښو درول، بلخصوص بیا د دغه نظام د پښو درول، دا په موږ تاسو ټولو باندې فرض دی او دا زموږ ټولو ستاسو وظیفه ده چې باید دې ته ټینګ ملا وتړو او دا ملک خپلو پښو باندې له هرې نگاهنه ودرو. په دې کتنه کې د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال زیاته کړې چې په اوسنیو شرایطو کې د کار خلکو ته د کار سپارل ضروری دي او وزګارو کسانو ته د کار سپارل کومه مثبته نتیجه نه لري. په یو نظام کې له ټولو نه مهمه خبر دا ده چې کار اهل کار ته وسپارل سي او دا د قرآن حکم دی، دا د الله او د هغه د رسول حکم دی چې کار اهل کار ته وسپارل سي په هر ځای کې چې وي. دا تنها زه په حکومت باندې خبر نه کوم چې په حکومت کې له حکومت لاندې که هر کار اهل کار ته سپارل کېږي دا کار به په احسنه صورت سره په ښه صورت سره مخته ځي. نوموړي د خپلو خبرو په یوه برخه کې د هیواد نظام د پیاوړتیا او پرمختګ لپاره د ساینس زده کړه اړینه بللې او د عصري علومو پر زده کړو یې ټینګار کړی دی. نو هره جامعه چې د علم په زیور باندې ښایسته سوله، روښانه سوله، هغه جامعه به خود به خود په مخ ځي او په دې علم کې دا یوازې نه دیني علم ده بلکې عصري علم هم په دې کې شامل ده. دا فرض دی. نن علما په دې باندې اجماع ده چې دا دواړه یو له بل سره تړلي دي او فرض دي. که موږ دا دنیا جوړه نه کړو، که موږ په دې دنیا کې په پښو ونه درېږو، دین په ځان نشو تطبیقولی. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال هم په دې کتنه کې زیاته کړې چې د افغانستان اقتصاد د تیرو شلو کلونو په پرتله د اسلامي مرد د واکمنۍ په درې کلنه موده کې د پام وړ پرمختګ کړی او د اقتصادي وضعیت د ښه والي لپاره هڅې روانې دي. د ګډو امنیتي تړونونو د سازمان سرمنشي اعلان کړی چې د دې سازمان د امنیت شورا غونډه د روان کال د لندې په اتمه په استانه کې جوړیږي. د ریان وستی د راپور پر بنسټ په دې غونډه کې به د دې سازمان سرمنشي له افغانستان سره د تاجکستان د پولو د امنیتي تدابیرو د ټینګولو پلان تصویب کړي. د روسي ریان وستی خبري اژانس راپور ورکړی چې له افغانستان سره د تاجکستان د پولو د ټینګولو د پلان مسوده د ډلهیز امنیت د تړون سازمان غړو هیوادونو لخوا څیړل شوې او پرې هوکړه شوې ده. د راپور له مخې د دغه سازمان په غونډه کې چې ټاکل شوې د روان کال د اګست په اتمه جوړه شي، د دغه سازمان سرمنشي به له افغانستان سره د تاجکستان پر پولو د امنیتي تدابیرو د ټینګولو پلان تصویب کړي. د ډلهیز امنیتي تړون عمومي منشي اعلان وکړ چې دا سازمان به د تاجکستان او افغانستان ترمنځ د پولو د ټینګولو پلان تصویب کړي. ایمان قلی وویل چې د روان کال د میزان په تمه د ګډو امنیتي تړونونو د سازمان په غونډه کې له افغانستان سره د تاجکستان د پولو د ټینګولو پروګرام د اجنډا په سر کې دی. په دغه راپور کې بل شوی چې د منځنۍ اسیا هیوادونو په ځانګړې توګه تاجکستان د افغانستان له سرحدي سیمو څخه د نامنیو د احتمالي خپرېدو په اړه اندېښنه ښودلې ده. بر علاوه از این که سازمان همکاری های شانگهای بریکس که امروز و دیروز ما شما شاهد جلسات اونا هستیم ایجاد میشه، کشورهای منافع المشترک کشورهای سابق شوروی پیمان ائتلاف نظامی بین دولتی را غرض حفظ سرحدات و امنیت و دفاعشان ایجاد کردند. د کتونکو په باور د تاجکستان او افغانستان ترمنځ د پولو ټینګښت د دواړو هیوادونو ترمنځ به باور زیات کړي. سازمان پیمان امنیت جمعی بارها نگرانی های خود از وضعیت موجود افغانستان به طالبا پیشکش کرده، اما طالبا هیچگاه بر رفع نگرانی ها کاری نکردند. تحکیم مرزها بین افغانستان و تاجکستان فاصله دو ملت بیشتر میکنه که نگرانی ها را میافزاید. د دې طرحې تصویب په داسې حال کې کېږي چې اسلامي امارت تل د نړۍ او سیمې هیوادونو پر وړاندې د افغانستان د خاورې د امنیت د ټینګښت ډاډ ورکړی او ویلي چې د افغانستان له خاورې د نړۍ هیوادونو ته هیڅ ګواښ نشته. د ریاست الوزراء د اقتصادي چارو مرستیال دفتر اعلان کړی چې اسلامي امارت د روان کال په لومړیو نهه میاشتو کې د سیمې او نړۍ هیوادونو ته 130 میلیونه ډالرو په ارزښت توکي صادر کړي دي. د اسلامي امارت مرستیال ویاند وایي مالوچ، ممیز، هنګ، انځیر، پیاز، زعفران او سره رومیان د هیواد زیات صادراتي توکي جوړوي.
که څه هم افغانستان تر ډیره یو وردتي هیواد ګڼل کیږي، خو د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال په یو خبر پاڼه کې ویلي چې د 2023 کال په لومړیو نهه میاشتو کې افغانستان بیلابیلو هیوادونو ته د 130 میلیون ډالر په ارزښت د وریجو محصولات صادر کړي دي. دا خبر پاڼې د معلوماتو له مخې له دې جملې څخه یوازې د پنبې له صادراتو څخه 122 میلیونه ډالر ترلاسه شوي دي. در جریان 9 ماه سال 2024 محصولات زراعتی کشور مانند پنبه، کشمش، هنگ، انجیر، پیاز، زعفران، بادنجان رومی، زردالو، بادام، زیره و دیگر اقلام زراعتی به ارزش 737 میلیون دلار بوده. په همدې حال کې د اسلامي مراد دویان مرستیال وایي پنبه، ممیز، هنگ، انجیر، پیاز، زعفران د افغانستان د صادراتو مهمه برخه ده. په دې صدر سو محصولاتو کې پنبه، ممیز، انجیر، زعفران، بادام، زردالو او نور سبزیجات او میوه‌جات شامل وو چې زیاتره د ایران، پاکستان، هندوستان، جرمنی، ترکیه، چین، روسیا، متحده عرب امارات، هالند، قزاقستان، ازبکستان او ځینو نورو هیوادونو ته صادر شوي. د افغانستان کرنیز محصولات ایران، جرمنی، پاکستان، ترکیه، هند، چین او یو شمیر نورو هیوادونو ته صادریږي. د کرنیزو محصولاتو ترڅنګ کانونه هم د هیواد یو له صادراتي توکو څخه دي. به خاطر افزایش صادرات بیشتر نیاز است تا کالای داخلی افغانستان مطابق به استانداردها و معیارات دنیا عیار شود و خصوصا کشوری که ما قصد صادرات به او کشورها داریم، ما ضرورت داریم تا همو استانداردهای کشورها را بدانیم تا صادرات خود بیشتر از این افزایش بدیم. بلخوا د پکتیا د صنعت او سوداګرۍ خونی مشر یک تلویزیون ته ویلي چې یوازې په تېره یو میاشت کې د دغه ولایت د میوو صادرات 10 میلیونه ډالرو ته رسیدلی دي. د رمضان په میاشت کې تقریبا 10 میلیونه ډالر په ارزښت باندې صادرات ترسره شوي دي چې په دې کې میوه‌جات هم شامل دي، همدغه رقم حبوبات هم شته پکې. نو الحمدلله ورځ په ورځ دغه کار مخ ته ځي او دغه سيطره ورو په ورو لوړیږي. د احصائی وزارت د معلوماتو له مخې تیر کال د هیواد د صادراتي توکو تر ټولو لویه برخه میوه وه چې ارزښت یې 645 میلیونه 500 زره ډالر ته رسیده. د دغه ریاست د معلوماتو له مخې د دغو صادراتو ډیره برخه ایران، جرمني، پاکستان، ترکیه، هند، چین او ځینو نورو هیوادونو ته شوې ده. په افغانستان کې د ایران سفیر او د افغانستان په چارو کې د ایران د ولسمشر ځانګړي استازي حسن کاظمي قومي وایي هیواد یې هڅه کوي چې افغانان د خصوصي سکتور پانګوال د ایران په لویو پروژو کې پانګونې ته جذب کړي. ښاغلي قومي زیاته کړې چې تهران او کابل کولی شي د چابهار بندر په پراختیا سره د شمال، جنوب او ختیځ لویدیځ ترانزیتي دهلیز جوړ کړي. ایرنا خبری آژانس راپور ورکړی چې د ایران ولسمشر ځانګړي استازی او سفیر حسن کاظمي قومي د افغانستان او منځنۍ آسیا هیوادونو ته د صادراتو د لومړي نندارتون په درشل کې ویلي د افغانستان اقتصادي وده د سیمې پر هیوادونو مثبت اغیز لري او ایران په دې برخه کې هڅه کوي چې په ایران کې د سترو پروژو په برخه کې د افغانستان خصوصي برخې متشبثین او پانګوال راجلب کړي. ایرنا راپور ورکړی چې ښاغلي قومي زیاته کړې چې تهران او کابل کولی شي د چابهار بندر په پراختیا سره شمال، جنوب، ختیځ او لویدیځ ته ترانزیتي څلور دهلیزونه جوړ کړي. با توجه به شرایط فعلی نظام اقتصادی افغانستان، هر چقدر افغانستان بتونه به صورت متداوم و با بر اساس یک چارچوب مشخص برنامه ریزی شده از قبل و که با حالت وارداتی کاهشی و صادرات محصولات داخل افغانستان هم برای ایران بتونه معاملات تجارتی گسترده‌ای داشته باشه، میتونه کمک کننده باشه به مرور زمان. د اقتصادي چارو کارپوهان بیا وایي چې د خصوصي سکتور د پانګونې په برخه کې له افغانستان سره د ایران تعامل به په افغانستان کې کاري فرصتونه رامنځته کړي او د هیواد اقتصاد به ښه کړي. دوی له اسلامي امارته غواړي چې په هیواد کې د بهرنیو پانګونو لپاره ښه زمینه برابره کړي. سرمایه گذاری بخش خصوصی در هر کشور منتهی به ایجادهای فرصتهای شغلی میشه.
یعنی این بدی معنا که هر قدر که تعامل بین افغانستان و بخش یا بازرگانان و متشبسین بخش خصوصی ایران بیشتر کرده، به همان اندازه آنها به دلیل تحریم های آمریکا علاقمند هست که از در افغانستان سرمایه گذاری کنه، که این امر در نهایت منتهی به سرمایه گذاری بیشتر در افغانستان خواهی شد و فشارهای شغلی بیشتری را برای افغانستان بار خواهی داد. دو یادول ورد ده چی پا افغانستان که ده اسلامی مرد ده وکمانی دو روست ده تهران لکابل سر پا سیاسی اقتصادی و ترانزیتی برخو که خی اڑی که جوری کردی دی. د انرژي او بو سرپرست وزیر چین ته د خپل سفر په لړ کې د مس عینک پروژې د کار د چټکتیا په موخه د چینایي شرکت له مسؤلینو سره خبرې اترې کړې دي. ښاغلی عبداللطیف منصور په دې لیدنه کې د مس عینک یوه اړینه ملي پروژه بللې او وایي د یاده شوې پروژې عملي کول د افغانانو یوه هیله ده. د عینک د مسو کان چې په نړۍ کې د مسو دوهم کان دی، د افغانستان طبیعي شتمنیو له مهمو زیرمو څخه ګڼل کیږي. اسلامی مرد دغه کان د استخراج چارې یو چینایي شرکت ته سپارلې دي. د انرژي او اوبو وزارت وایي مطیع الله عابد ویلي چې د دې وزارت سرپرست د چینایي ام سی سي شرکت له مسؤلینو سره په کتنه کې د دغې پروژې د پیل پر وړاندې د شته ننګونو د حل په برخه کې ډاډ ورکړی دی. د مس عینک پروژې اړوند د برښنا او اوبو ستونزې د اوبو انرژۍ وزارت له رهبرۍ سره شریکې کړې. د اوبو انرژۍ سرپرست وزیر هم دوی ته د همکارۍ ډاډ ورکړ او یادونه یې وکړه چې نوموړې پروژه لویه ملي پروژه ده او د ډېرو افغانانو هیلې ورپورې تړلې دي، نو باید د دغې پروژې چارې ګړندۍ شي او د اوبو انرژۍ وزارت رهبري به هم د خپل مسؤلیت په چوکاټ کې د دې ستونزو ته رسیدګي وکړي. د اقتصادي چارو کارپوهان په دې باور دي چې دا مس عینک کان د استخراج او پروسه سمه پروسه کولی شي چې ګڼو خلکو ته د کار زمینه برابره کړي او د هیواد له اقتصادي ودې سره مرسته وکړي. معدن مس عینک یکی از معادن بزرگ مس در سطح جهانی میتونه تلقی شوه. هرگاه به شکل درستش پروسس شوه، استخراجش به شکل معیاری و صرف جونه صورت بگیره، سبب ایجاد اشتغال میشه و قدرت خرید مردم بلند میره، تقاضای مؤثر در مارکت ایجاد میشه. سرمایه‌گذاری روی معدن افغانستان نه تنها در راستای فرامسازی زمینه اشتغال زایی و رشد اقتصادی ملی افغانستان میتونه تاثیرگذار باشه، بلکه با توجه به شرایط موجود در افغانستان میتونه سرمایه‌گذاران در کشور اعتبار ببخشه تا سایر سرمایه‌گذاران ملی و بین‌المللی تشویق بشوند تا در روی معدن افغانستان سرمایه‌گذاران. په همدې حال کې د عینک د مسو کان د استخراج قرارداد په 1991 کال کې د چینایي شرکت ام سی سي سره د 1.5 کلونو لپاره لاسلیک شو او د 3 کلونو په موده کې اسلامي امارت په وار وار د دې پروژې پر پیل او چټکتیا ټینګار کړی دی. په هرات کې یوې میرمنې د هرات د میرمنو لپاره یوه کافه یا چای خونه جوړه کړې ده. دا میرمن وای پر کافی جوړول یو میلیون افغانۍ لګولی او له سرپرست حکومت له ښځو سوداګرو سره د لا زیاتو همکاری او غوښتنه کوي. په هرات ښار کې یو کافه چې د ښځو لپاره آرام او ځانګړی ځای دی، د هرات د ښځو لپاره د یوې ښځینه محصلې لخوا جوړ شوی دی. په دې کافه کې د خادره جامی سربیره چې د دې مسؤلیت په غاړه لري، د شپږو نورو کسانو لپاره د عایداتو ترلاسه کولو فرصت هم شتون لري. د میرمن جامی په وینا دغه کافه یې د 1 میلیون افغانۍ په لګښت جوړه کړې او له سرپرست حکومت څخه د همکارۍ غوښتنه کوي. ما خود شخصا خیلی علاقه داشتم که یک جای باشه که ما خانوما برمیم که با محیط آروم بشیم، کتاب بخونیم، قهوه بخونیم. بعد همین علاقه ای که به این کار داشتم باعث شد که این کافه کتاب به دختر خانوما ایجاد کنیم. په ورته وخت کې حسینه میرزایی یوه تنوره ښځې چې پخوا په کور کې اوسېدې، اوس خوښې دي چې د کار زمینه ورته برابره شوې ده. حس خیلی خوبه دارم وقتی که صبح سر از خواب بیدار میشم، با آماده میشم و به این مکان میام. خیلی خوش میگذرم، خیلی خوب از اینکه لبل خوازینی هغه پیرودونکي چې د کافی ته د مطالعې او ذهن آرامولو لپاره راځي، د ښځو لپاره د دا ډول ځایونو جوړول اړین ګڼي. هفته دو سه بار میام به کافه، یعنی واقعا فضای خوبه داره، فضای امن داره، خیلی راحت میتونیم کتاب بخونیم، خیلی هوای خوبه داره،
پرسنل اینا خیلی خوبن. من اتفاقا بار اول تصادفی آمدم، بعد چون فضا خیلی خوب بود، کلا فضا امن بود، بعد کیفیت فضای خیلی بالا بود، دیگه شدم به یکی از مشتری ها دائم این. د یادونی ورده چې په هرات کې د خځو لپاره په دې ځانګړې کافی کې د تازه جوس او قهوې د برابرولو تر څنګ د خځو لپاره د مطالعې لپاره هم ځای برابر شوی دی. له کندهار د 40 میلیون افغانۍ په ارزښت انځیر صادر شوی دی. د نوموړي ولایت د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلین وایي دا انځیر په یوه میاشت کې بهرنیو بازارونو ته استول شوی دی. نور حال زموږ د همکار هدایت الله نیکزاد په راپور کې. د کندهار سوداګری او پنګونې خونې مسولین وایي د تیرې وې میاشتې موده کې د 40 میلیون امریکایي ډالرو په ارزښت 4,960 ټنه انځر د کندهار ولایت څخه بهر ته صادر شوي دي. مسولین وایي د انځرو ډېر صادرات هند او پاکستان هیوادونو ته ترسره شوي دي. انځر دغه نظر 4,950 ټنه چې ما تاسو وویل د دې ارزښت 40,240,228 امریکایي ډالر. بل پلو د وچ میوې صادرونکي وایي د پاکستان او هند هیوادونو هاخوا د نړۍ نورو بازارونو کې هم د افغانستان د وچ میوې غوښتونکي سته او صادرونکي له اسلامي امارت څخه غواړي چې دغه بازارونو ته هم د وچ میوې د صادراتو زمینه برابره کړي. دا ورسره یو کارتونه چې پکې وصله ده اندیاتزي د ویټزي خارجي مواد په ځای په دوه څخه تر څلور ورځې پر یو کارتونه پکې کیږي. پروسه وو دا ټول سره صفا کوو دا کوو یا خاصه ما ته وو ورسته وو تور وو خراب نه دي ټول وو یا دې چې ورسته وو دې پاکه کړي دا پاکه ته بیا ورسته. د معلوماتو لمخې د کندهار ولایت په ډیره کچه وچه میوه هند او پاکستان هیوادونو ته صادریږي او له هغه ځایه بیا آسیایي هیوادونو او اروپا ته وړل کیږي. پر اسرائیل او د ایران د وروستیو بریدونو په ځواب کې د اسرائیل له خبرداریو څو اونۍ وروسته یاد شوي هیواد د ایران په بیلابیلو سیمو د الوتکو په وسیله بریدونه کړي دي. ایران اعلان کړی چې په دې برید کې د دوی د هوایي ځواک 2 سرتیري وژل شوي دي. پر ایران د اسرائیلو کیدونکو برید په اړه له بحثونو وروسته په پلازمینه تهران کې نن سهار وختي د چاودنو غږونه واورېدل شول. له برید شېبې وروسته د اسرائیلو پاوز د دې برید په تایید سره د امنیتي غونډې بهیر انځور په ډاګه کړ چې بنیامین نتانیاهو د دې برید امر او پلټنې په حال کې دی. ساعت قبل هواپیمایی ما پس از حمله به اهداف نظامی در ایران به سلامت بازگشتند. این عملیاتی در پاسخ به حملات جمهوری اسلامی ایران به اسرائیل در ماه‌های اخیر بود. ما با هدفگیری و دقت تمام به تعدادی از اهداف در مناطق مختلف ایران حمله نمودیم. من جمله تأسیسات تولید موشکایی که رژیم ایران طی سال گذشته به سوی اسرائیل پرتاب نموده و تهدیدی مستقیم و فوری برای شهروندان کشور اسرائیل محسوب می‌گردند. خو دغه برید له نړیوال جدي غبرګونونو سره هم مخ شوی دی. امریکا له ایران څخه غوښتي چې دغو بریدونو ته غبرګون ښکاره نه کړي تر څو سیمه کې وضعیت نور هم پیچلی نه شي. سعودي عربستان د دې برید په غندلو سره د تاوتریخوالي کمیدو غوښتنه کړې. د برتانیا لومړي وزیر وایي چې ایران نه باید اسرائیلو ته ځواب ورکړي. پاکستان دغه برید د نړیوالو قوانینو ښکاره نقص بللی دی. عربي متحده اماراتو دغه برید غندلی او له ښکېلو خواو څخه یې غوښتي چې په دې برخه کې له زغم څخه کار واخلي. د ایران بهرنیو چارو وزارت په دې هیواد کې د څو پوځي مرکزونو په خلاف د سوهنیستي رژیم تیاری ته ورته اقدام د نړیوالو قوانینو او د ملګرو ملتونو د منشور په تېره بیا د ګواښ او د ځواک د استعمال د منع کولو او د هیوادونو ځمکنۍ بشپړتیا او ملي حاکمیت له اصولو څخه څرګنده سرغړونه وبلله او په سختو ټکو یې غندي. ایران له ځانه د دفاع مشروع حق پر بنسټ چې د ملګرو ملتونو د منشور په 150 ماده کې هم په ډاګه شوی د بهرنیو یرغلونو پر وړاندې د ځان د دفاع حق او مکلف ګڼي. د ایران او اسرائیلو ترمنځ تاوتریخوالی پر غزې د اسرائیلو دوامداره برید څخه وروسته زیات شوی او په دې موده کې دواړو هیوادونو په وار وار په سیمه کې د یو بل پر ګټو بریدونه کړي دي.
قدر منو لیدونکو خبرونه مو هم دومره تر دیده مل ملتیا مومننه د یک تلویزیون نورو پزرپورو خبرونه لیدو تا مرا بولم خورز خیشی بی.